د زرغون تلویزیون درنو لیدونکو او په خاص ډول دلته د پښتنې څوک شته دغه خبرونه څنګهړو مینوالو دا ونه زړه ورسته مې یو ځل بیا سلامونه نکې هلي او برای هله مندم چې راته روغ او جوړ بوي تر دې د مباز موږ تلویزیونی خبرونه را سره تعقیبوي دوستانو نن ورځ موږ تکل کړی دی چې په خوز خار کې هغه درملتونونو ته سر ورکړه کو چې دوی غیر قانوني درمل کاروي او بل خواته جواز یا اسناد نه لري نو موږ خو هلته د عامې روغتیا ریاست ته هلته موږ د عامې روغتیا ریاست کې ځینې پلاوي سره هم خبرې اترې کوو هڅه کوو چې دوی راوباسو د دوی په شتون کې موږ د دغه درملتونونو څخه لیدنه وکړو نو دوستانو تاسو خپرونه راسره تعقیب کړئ د خپرونې په لړ کې به ډېر څه نظر راکړئ د خپرونې کوربه د تل په څېر زه عبدالرحمن آشنا یم او د کمرې تر شا راسره حنیف الله ځای دی موږ مخکې ځو تاسو مې ملګیا کوئ دوستانو دغه دوخانه تاسو سره ګورئ اوس دوی مرلاک کوي په کوم اساس باندې دغه دوخانه مرلاک کیږي ډاکټر صاحب سره خبرې کوم سړی مشه خیر اوسې کوم دوخانه یا کوم درملتونونه چې اسناد ونه لري دغه اسناد نشته هغه باید مرلاک شي فعلا د اسناد نه لري کچر مسول کاسه روانه کوي چې موږ مثلا دغه کوم نوم چې د صرف نوم کې تبدیلی ده آیا دا رښتیا ده یعنی نوم چې تبدیلی کیږي باید په اسنادو کې تبدیل اسنادو په اساس هم چې په اسنادو کې تبدیل نه وي موږ هغه نوم نه مانو صحیح ده اوسې تاسو اصول خلاف ده باید مرلاک شي دا مرلاک شي دا مهرلک شي کله چې اسناد راوړم کوم مشکل نه لرئ ته ورته تاسو مسول کسان شته چې موږ سره خبرو کې دغه جواب ویلی شي څوک شته راشه ګولې دا یو ایش دغه نوم تبدیل شوی دی په اساس باندې مرلکیږي دا نوم به ان شاء الله اسناد کې به ان شاء الله دینه بل ورساو اسناد کې تر اوسه مونږ ورساو لا ایسا پرم نه ورساو لا جزا شي غن ورسته پیدا شوی مخکې فکر شوی وای او خیر انسان دا غلطی شي دا بوز مینګ ډایرکټ چینج کو خپل نوم ته وړاو غواړم تاسو را مثلا درې ورځې شپان شي فکر کوم تاسو ډېر پیسې ونه ډېر توان نه دا نه درې ورځې شپان شي درې ورځې شپان شي امین ته ډېر قانون نو سرغړونه کړی دا کړم نه دا خو نه پیسې نه پیسې نه دا صحیح دا ډېر مننه دوستانو تاسو سره ګوره دا غځای فکر کوم ورلا کی درنو دوستانو هغه نوی دواخانه چې جوړې شوې دي اکثره دلته اسناد نه لري خو بلکې دوی دغه دوکانونه پرې تړي تر څو مرلاک شي موږ مخکې زو تاسو خبرونه را سره تعقیبوي په کوم وخت کې چې څوک اسناد ولري خصوصا د دوخانې په شان داسې کور کوم یعنی داسې پیکو داسې کې کول شي
زه دا حق نه لرم چې د دوی نه دا پوښتنه وکړم چې او ځکه چې زما سترګې کې هغه ځوړندی یعنی دوی کوم مشکل زه نه ورسره لرم. دوی د ابتتاح مکتوب جواز لري، باید دوی آرام کینی او زه خپل بل سوال پیدا شو ډاکټر صاحب را سره دغه لمبای څنګه کې دغه دوکانه ته تا مخکې وویل چې زه نه داسې مشکلات چې موږ هغه څه چې په پلان راوتلی یو موږ اول کار نه کوي صرف ماسنات نه نه اسناد ورځ ټارګټ دی په آینده کې به بیا په دې باندې فکر وکړو چې د دې سره څه وکړو. مثلا اصولي جوړه نه ده دغه چې وګورو د اصول نظر یو دوکانه اصول د نظر خو که چېرته په خوست کې زه درته وښایم زما د اصول ډېرې مخالفې دي. خو خیر څه فکر کوي خوست کې موږ څه یو دوکانه موږ لرو اصولي اصولي خو هغه خبره خو زیاتې دي اما ګوره دلته اوس دا ګورم چې اوس دوی جواز لري او که نه لري. کله چې اصول ته راوګرځم بیا به هم په دې خبره باندې فکر وکړو، هغه به هم په پلان راوځو، موږ به په هغه دوخانه باندې پلان هر څه تطبیقوم. په هغه ځانته مسله ده اصول خوست کې څو دوخانې لرو چې ته وایې چې هغه ستا د معیار برابر دي؟ څلور سوه دوخانې موږ لرو. خوست کې څلور سوه دوخانې ستا د معیار برابر دي، نور غیر معیاري دي؟ نه ګوره معیار خو ډېر لوړه خبره ده، که چېرته معیار ته لاړ شم یوه دوخانه باید درې کوټې ولري، صحیح ده؟ دوخانه ولري، څه ولري، څه ولري. خو خیر اوس هغه څه موږ ګورو چې دلته په کاغذ کې لیکل شوی دي. یو کاغذي زمانه مثلا یو څوک ته ډول درمل لري په دوکان کې ورسره دي چې هغه ټوله نړۍ کې بند شوي ده سره بیا په دوکان کې بیا صرف دوکان را کشي کوي بندې کوي لاړ شي دوی نه سم جزا ورکړی شي سم دوی نه هغه دوخانه چې تاسو ولیده چې کومې دوا ورسره وي هغه ترې ونیول شي. انشاءالله په آینده کې به د دې لپاره موږ هم یو معیار وټاکو، هغه به بیا د تر اوسه نشته. دوستانو تاسو ډاکټر صاحب خبرې کوئ تر اوسه پر هغه معیار نه دی ټاکل شوی چې څه ته ضرورت دی، خو په آینده کې ټاکي ملزیامې خبر کړای وي چې دوړان دي کاویل دنه دا دوړان دا غریما منم دا ګران
یعنی یز خدا سے کرن یہ زے دا خال کرتا وی لور دی وڑا زے تو نہ دا پشتنا کم چشتا کا نشتا دی رو کیس بل وقت بای وڑان کے کام حالات کے وڑان وزے دینا خلص سمجھ چنا پشتنا و بارک جای صاحب لکس تڑا شو ایدای بس نو سو شرتا جاو کین کس نہ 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 سلام ما نہیں کرتا انتظار وی چھ اسناد کوئی تو کا بھی یارا دا خلق په خشته سره وغه گیګه کا دغه دا د خارا غدا کنه یو هغه د مشتری خو ویل شي ویل غواړي نه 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 وغه کې لګ وغه شکایت نه لري دوه خانه کسانو خلخ ور سره جوړ نه وي اسناد لري ته خبري کله خدای سوق نه ویل چې په دې میارې تیرا د وای در کړی نه نه موږ شکر د تعلیم لرو د تعلیم په اساس نه خپل د وای تعلیم نه لري هغه خلک هغه خدای ته کې خدای ته کې د مورس هغه خدای ته فریدو که خپل باید خلکو نه غاګو خلکو نه باید غاګو او شي څه ډول غاګو شي تاسو په نظر دا غاګو شي چې ټول سره وځي اگر که هغه ډاکټر صاحبان وي هغه د نور د سې دکاندارانې په نرخ کې عبادت کوي کته چې د په ځای باندې شي دا څه څوک ګیر کې چې هغه د قانون څخه سرغړونه کوي مثلا د وای په میا 13 وی بل څه کې څه په پور سرنوالی ته باید مری په صرف سرنوالی ته دا څه څه نه نشته چې ورکه شي ته خو نه لري خو کدي زمو موظف کاس شي که ته چې باندې دومره وخت ولا رم لګه دی بیا و کدي څه کوم قانون نه چاري به ستر کوي مهم ځواب موږ د نرخو ډول د سیبای تاسو ورځ ضرورت موږ زه هر ورځ ګرځم نور نرخونه دي ځای درا دا سرنواله اوس دا چې سم محکمه دا چې کچرت څوک مسلمان ډېر مړ کم ډېر نه مې مړ موږ نه راشه دا تاور ګل مکتوب دی سیدو عدالت خبره ته هغه ما کوي عدالت شور ما کوي دا دې په تا مکتوب دی سیدو دا هغه دی تاسو دا یو دکان ترغلو وې په ګورښت دا څه ډول مکتوب دی لوي دا غدا د اسمی درملتون په نامه باندې د دې پټا مکتوب لري دلته په شایانو کې ورښو یو اوس پیدا شګره نه او د موظف ځای په ځای چې خلک یو کړی تاسو سوال پیدا نشي آفرین کاور شي باید حالته جوړان وي چې زه د نه پختنه ونه کړم تاسو ګورئ چې موږ راځو د وخانې ته سرور خره کو په کاغذو کې ورک وی را پیدا یکو خو لږی مسول کسانو څخه هیله کوي چې دلته ځای پیدا شي خو دغه ډاکټر صاحب تاسو سره په خبرې وکړو ډاکټر صاحب سړی ماشه نو درته وایم ډاکټر تورګل سي تقریبا خارج ترتیب نه ونیواله چلری ډاکټر صاحب دا سړی ته څه سند شاید یاله چې څه سند ولدل دی سند لري څه سند تبدیلی نه دا د ابتدا مکتوب یو اته مې کوم مشکل په خسته دا خصوصا جوت لري چې دغه تبدیلی کې مشکل شته دی خو بیا هم خدای زکه سند لري او سند خو لري خو باید تاسو په جریان کې چې د درملتون جوړوم کنه دا ډیره مهمه ده ان شاء الله دا خلک تر اوسه پورې خو موږ تاسو پوسټ وینو ان شاء الله په آینده کې به دوی خپل دغه کارونه هم منسجم کړی تر اوسه پورې نه دي کړی تر اوسه پورې نه دي منسجم شي صحیح دوستانو ملتیا مې دغه دوخانه چې ډیره لوکس دوخانه ده څه خبرې ده یعنی دغه دوخانه خصوصا ډیره ښایسته دوخانه ده ډیره لوکس دوخانه ده تاسو په مخ کې وامه کې د دوی اسناد وګورم یعنی دا دوخانه باید کچیر ته اسناد ولري باید تقدیر شي ځکه چې دومره ښه صفایي ده د خدای دوی کې چې دوایم صفاوي کمرات کړای دی ورته پرې اسناد وګورم ها ها ا موږ کمرې برخه ملګری به هم دغه دا اسناد ملاری تاسو ته دا د افتتاح مکتوب دی سیدم
یعنی دا اسناد هم لري او دا خانه ډیره لوکس ده، خصوصا د چاپیریال د ساتنه د نگانا ډیره پاکه دا خانه ده. نو زه د دې نه یو عالم مننه کوم چې دې سړی ډیره لوکس ده. یو سوال پیدا شو ډاکټر صاحب سره، آیا د مسول قاسم اسناد لري که یوازې د دوکان اسناد ده؟ دا د اسناد دي. دوستان آفرین، دغه نور اسناد میرا پیدا کړل د دوکان چې د خپل فارغ شوی دی. دغه نور کسان ډاکټر صاحب داسې فارغ دي کنه د ډول اسناد لري کدا نه لري؟ کوم کسان چې یعنی موږ چې کوم جواز ورکو یا کوم مکتوب دی افتتاح ورکو، هغه اتمن اتمن یعنی په کوم وخت کې چې هغه افتتاح مکتوب ورکول کېږي باید فارمسیست موجود وي، د هغې په سر باندې ورکول کېږي. نو موږ د افتتاح مکتوب وګورو، د دوی اسناد اتمن موجود. داسې وخت پیدا کېږي ډاکټر صاحب چې ماشومان پرېږدي دوی ترې لاړ شي، داسې کسان باندې لیدل یعنی دغه ورځو په کالو کالو داسې راځي یا دا دغه خبره ده چې باید زموږ خلک د هغې نه دوام خلق باید ورنه شي. کچیر د تاسو گیر کې دکان به راکښ کوي بیا او کومږي گیر کوم موږ مجبور مو کله چې صرف دکان راکښ د دکان وته سره دوستانو مالتي هم کوي زو دوستانو د یو ورور سره خبرې کوو د همدغه دوا په مورید باندې. سړی مشه نوم درته وایم، محمد رحیم د خوست ولایت نه زحمت درکوم، بلته دکان دی. دغه تاسو په باندې دغه دوا څه ډول ده؟ دا دوا چې اوس دا شکل کې ده چې موږ کومې ګولۍ خو خیر ده، دلته ډېر قیمتي دوایي به وي، داسې عادي دوایي به وي، پاکستان نه ډېره ښه دوایي راځي خو حکومت دوایي د کار دوایي نه کوي. اینده خدا گزاره که خود پاکستان دوی بالکل کار نکی او دلته یو خلی په نشتان ګولې د تخین چې مخکې ما په 40 روپے ګولې پاته راخسته، اوس یې په 40 افغانۍ راخاله. 40 افغانۍ، 40 افغانۍ ریټ یې راته چت کړه. دغه سی پلیجین، دغه سی په ضرورت په لاره ضرورت مجبوري سو کو روای نه خلنه، خو بیا خو نه کی بیا نه کی ګیس طریقې نه خبر نه ور سره کیږي. مثلا نو ورو یو کلم سرم نه کیږي، یا نه یو دخنه ولا ټول دخنه ولا سره خیر دو دخنه ولا ډاکټر صاحب نه وایي. ډاکټر مجبوري اوسې، مجبور نه بل طریقه شته دینه. ډیر مننه چې خبرې وکړې. دوستانو دغه ورور خبره تاسو را سره واورې. د زرغون تلویزیون درنو لیدونکو، زموږ نننی پروګرام په همدې ځای پای ته رسیږي. که تاسو چیرته په رښتیا دقیق ډول باندې د خوست دوخانې راسره وګورئ، دغه درملتونونه وګورئ، هیڅ شی په پوره ښه شان سره نشته. دوی ډیر زیات غیر قانوني شیان لري. تاسو راسره ولیدل تلویزیون په سکرین باندې چې کالونه کالونه کیږي دلته شیان شته پراته دي، خو د عامې روغتیا مربوط کسانو نه دي کتلي. او بلې خوا ته داسې شیان هم شته چې په ټوله نړۍ کې بند دي، کارولې جواز نه لري، خو بلکې په خوست درملتونونو کې شته. د هغې څخه په دغه وخت کې استفاده کیږي چې یو څوک مسموم شي، یو څوک خاموشه کیږي، بلکې دښمن د دې څخه زیاته ګټه اخلي. موږ غوښتل چې تر څو زیات حقیقت راڅرګند کړو، خو بلې خوا ته دلته کوم حیات چې وو هغه دوی سره هم موږ ته نه غوښتل چې په دې باندې سمې خبرې وکړي او ټول حقیقت راڅرګند کړو. دوستانو، د خپرونې جوړول او د حقایقو راسپړل پر موږ قضاوتي پر تاسو. تر بلې یوې داسې خپرونې چې زه عبدالرحمن آشنا او خنیب زازای چې د کمرې تر شایر سره پوره پوره خواري وکړه، دسه هم زیاته مننه. موږ درته راځو دا ډول خپرونه درته لرو په یوه خاص موضوع باندې خبره تر لرو. تر هغې پورې مو پر لویه او ځواکمن خدای سپارم. دوستانو، همدا اوس یوه بجه ده، موږ ته اجازه راکړئ. علامه ملشه.